شي سړی داسې شي سم د بل د خولې شي سړی داسې شي بیا د زړه پر هر سړي کښې راغستې دي څوک ورله ورتلی شي سړی داسې شي بیا د زړه پر هر سړي کښې راغستې دي څوک ورله ورتلی شي سړی داسې شي دا لیونۍ نه دی روغ سړی دی دا ورک چې دلالې شي سړی داسې شي دا لیونۍ نه دی روغ سړی دی دا ورک چې دلالې شي سړی داسې شي ما زمیر ارمان قبر ته وسپارو بیا چېرته راتلی شي سړی داسې شي چې زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خېژې زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خېژې مړه له ښکلې مزیدار شوې نو اسمان ته خېژې زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خېژې مړه له ښکلې مزیدار شوې نو اسمان ته خېژې د خوار بچیا ستا د خوارې ورځې څنګه هېرېږي د خوار بچیا لږ مالدار شوې نو اسمان ته خېژې د خوار بچیا ستا خوارې ورځې څنګه هېرېږي د خوار بچیا لږ مالدار شوې نو اسمان ته خېژې زه دې منم حق دې منم ته مې حق ومنه زه دې بچی یم ته مې پلار شوې نو اسمان ته خېژې او دوه درې شعرونه نور هم چې څوک ورته نه وایي جانان د پولۍ پړق ته ناست دي څوک ورته نه وایي جانان د پولۍ پړق ته ناست دي انګار صاحب د ښایستونو خاوندان د پولۍ پړق ته ناست دي دا بعضې بعضې جینکۍ محبت غر کې کړلې دا بعضې بعضې هلکان د پولۍ خانان د پولۍ پلک تناست دی او دلتا سلیم دا سلیم بای پس سعودی عرب که دی انو آقا تو بدو آده دا مبارکی ردیز نو اور گوی او بدی مرگر دیزمی سرمالا کنلی جس که دی خطک بای آقا دا پروگرام پوری دو شیر ور تبیل ما چه ارشاد تو پا که خلا ما پا گرانی را نزوام قصه ورانا دا بزانی را نزوام زما زړګی او زما ځان د خدای په ټپو کې نه وي چې پوره کېږي نه ارمان د خدای په ټپو کې نه وي دا بعضې بعضې انسانان د ټول عمرې ژوندي وي دا بعضې بعضې انسانان د خدای په ټپو کې نه وي یو شعر دی پکې چاته ډالۍ چې پردو تورسرو له یې هسې زندګي غرقه کړه دا با پردو تورسرو له یې هسې زندګي غرقه کړه دا بعضې ښکلي هلکان د خدای په ټپو کې پردو تور سرو لوي هسې زندګي غر ککړه دا بعضې ښکلي هلکان د خدای په ټپو کې نه وي چې حج عمرې له لاړ شي صرف تصویران وباسي یاره چې دغسې حجیان د خدای په ټپو کې نه پروفایل له خوار سړی د کار تصویر وباسي پروفایل له خوار سړی د کار تصویر وباسي هلک دی او که جینۍ په ډیسیلار تصویر وباسي ریباره ته چې وې تصویر وباسو بیا زه وګورې باره دې جینۍ له به د پلار تصویر وباسو پنځوس دی یا شپېته دی یا اویا زره قیمت دی د رنګه تور له څومره مزیدار تصویر وباسي او داس سلیم بای دغه وخت د مسافرۍ یو څو شعرونه ورته ویم چې په دې وجود مې بل دی اور کپیل مې نه در پرېږدي په دې وجود مې بل دی اور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخښي مور کپیل مې پدے وجود میں بلے اور کپیل میں نظر پری دی اللہ دے تاو بخی مور کپیل میں نظر پری دی یو شیر پکے بل دے چے ماورتا خمینت زارے اکڑے خون شولا ماورتا خمینت زارے اکڑے لیون شولا زمک تیوس پارے خرور کپیل میں نظر پری دی آدودری شیر مدر تنور ہم میں کشمیر
जूल का सा यार यल गजल करता है मखजूल गजल भाई ऐसे कनने भी पता था तो नन्ना नंदरे प्रोग्राम नु किड़ कर के गजल ले भी तरनम कुनिष्ट पाकेरी गजल करता है मां छे वलाड पसमक है आसमान विन महत दे कना वलाड पसमक है आसमान विन महत दे कना दशपे प खूब के इंसान विन मा हद दे कना मलगरो नन में पयो खुली के वपारी दे से हिंदू कोर के परान में नमा हद दे कना मगर नन में पयो खुली के वपारी दे से हिंदू कोर के परान में नमा हद दे कना आ उदरी शिव ननो हम अजमल तेरे डाले चे जमा दकार और रोजगार खबरें गड़े वड़े जमा दकार और रोजगार खबरें गड़े वड़े बलहा मुदोर सदा यार खबरें गड़े वड़े द खुएल चिदा बस्ता इदा बता रहा दर कोंगी जिन्हें उस पूरे दबलार खबरें गड़े वड़े जमा द जुन्द इंतजार खबर इतितर वितर खुस्तान द जुन्द इंतजार खबरें गड़े वड़े देर मेरे बनी।